سلامونه شپه په خیر خبرونه ته راغلاست. د سیاسي تعامل څخه وروسته د مهاجرت څپه هغه سره چې افغانان د هغې شاهدان، نړۍ هم د هغې شاهدان، افغانان یو ځل بیا بهرنیو هیوادونو ته مخه کړه. اما په بهرنیو هیوادونو کې چلندونه بیا هغه څه دي چې افغانان هغه تجربه کړ. له هغې څخه راوروسته بیا له پاکستان څخه د افغان کډوالو په زور سره د ایستلو مسئله هغه څه ده چې ډېری غبرګونونه هم راوپارول، اما پاکستان دغه خپل کار ته د عمل جامه ور واغوستل او دا کار یې ترسره کړ. اوس یو ځل بیا پاکستاني چارواکو ویلي چې د له اختر څخه وروسته دغه څپه یو ځل بیا تیزوي او بیا د افغان کډوالو د را ایستلو لړۍ به پیلیږي. اما دغه کارونو په کراتو له پاکستاني حکومت څخه غوښتنه وشوه چې دغه خلک دې نه ځورول کېږي، خلکو ته د احترام وشي، د ژوند اسانتیاوې نه تر اخیستل کېږي، د انسانیت په اساس دوی سره چلند وشي، که چېرې د را ایستلو مسئله هم واوسي. سرپرست حکومت بیا په کراتو باندې همدغه مسئله ویلي چې دوی تابعیه په افغانستان کې ورته لري، خو یو په یو رایستل او هغوی ته اجازه نه ورکول، له هغوی څخه د شیانو یا د توکو سپمول، دا بیا د اصول خلاف کار دی. نړیوال سازمانونه دلته په هیواد کې دننه هم پراته دي. نړیوالو سازمانونو د خپلې رسیدنې تر څنګ په کراتو باندې د پاکستاني حکومت څخه غوښتنه وکړه چې دغه کار ته ودروي. د پاکستان څخه ور اخوا د ایران هیواد دی. د ایراني چارواکو هم تیره ورځ ویلي وو چې د افغان د ناقانونه افغان کډوالو د را ایستلو لړۍ د دوی لخوا څخه یو ځل بیا پیل کیږي. اما دوه هیوادونه پاکستان او ایران د میلیونونه افغان مهاجرینو کوربه دي. هغه مهاجرین چې کلونه کلونه هلته اوسېدلي، هلته د ژوند لپاره هر څه ځان ته برابر کړي دي. اما یو په یو دغه ډول تصمیم نیول د حکومتونو او بیا پرته له دې چې یو بل حکومت چې د افغانستان حکومت دی هغې سره خبره کول، دا ډول کار ناخوالې څه کوی شي. د خلکو روایت یو دا دی چې دا بحران زیږوي او د بحران مدیریت بیا هغه څه دی چې له ټولو څخه درون کار دی. نړیوال سازمانونه، موسسات، د افغانستان حکومت له خپلو کوششونو سره سره بیا د خلکو روایت دا دی چې دغه که چیرې د څپې تیزې شي مدیریت به یې ناشونی واوسي. له دې ور اخوا د ناقانونه کډوالو تاک بیا هغه څه دی چې هر ورځ پر دې باندې بحث کوي چې افغانان نه باید ناقانون لاړ شي، اما بیا هم افغانان دغه کار ته زړه ښه کوي. د دغه اصلي ریښه په څه کې ده؟ ولې دغه ډول کار باید ترسره شي؟ په دې موارد باندې بحث کوم. بحث کې راسره قدرمن میلمانه دي. د سکایپ لار راسره بیا د کډوالو چارو کارپو نصیر احمد حیدرزی او همدارنګه د پاکستان څخه بیا پخوانی جنرال نذیر احمد مومند دی راسره. حیدرزی صاحب، ډیره زیاته مننه چې وخت مو راکړی. بحث هم له تاسو پیلوم. ستاسو روایت د یو کډوال د ژوند په اړه باندې څه دی چې نن ورځ ستاسو هم له هیواد څخه بهر او د کډوالۍ ژوند تیروئ؟ کډوال ته باید څه ډول چلند ورسره وشي؟ کډوال ته باید څه زمینه برابر شي؟ مننه تاسو ته او ستاسو د برنامې لیدونکو، کتونکو او همداراز میلمنو ته د سلام په وړاندې کولو سره. بهیر صاحب، کډوالۍ داسې یو لړۍ ده چې په خپله خوښه څوک کډوالۍ ته ننه مخه کوي، په دې معنی چې کله چې ستونزې، مشکلات، چې هغه امنیتي مشکلات وي یا اقتصادي ستونزې وي، د کار نشتون وي، دا هغه عوامل دي چې د دې باعث ګرځي چې یو څوک خپل وطن پرېږدي، ټولنه پرېږدي، خپل اجتماعي ژوند ته د پای ټکه کښېږدي، ولاړ سي مخه وکړي د کډوالۍ خواته. اما کله چې تاسو مشخصا د کډوالۍ بحث د افغانستان په مورد کې خبرې پرې کوئ، سپړې، نو دا څو بعد لري. اول دا چې مثلا د افغانستان د معاصر تاریخ ته چې تاسو وګورئ، دا سیاسي بدلونونه دا عمدتاً د دې لامل وګرځېدل چې خلک د جنګونو له وجې او همداراز د مختلفو حکومتونو د شرق او غرب مختلف تجربې د وطن تیرې کړي، نو د هر حکومت د مشخص تعقیب له وجې اکثرا خلکو شروع وکړه. که دا تاریخي بحث راوګرځو، د روسانو د یرغل نه بعد او همداراز د کمونیستي حکومتونو په لړۍ کې، همداراز کله چې داخلي جنګونو ته بحث راوګرځو، همداراز د داخلي جنګونو نه بعد چې کله په 2001 کال کې اولنی جمهوري نظام رامنځته سو د غرب په ملاتړ باندې، موږ تاسې مختلف څپې د کډوالۍ درلودې چې په هغه کې موږ نه تنها ګاونډي هیوادونه لکه ایران او پاکستان او درز نور هیوادونو ته هم خلک درلودل. اما یو بحث دا دی چې که کله د کډوالۍ په برخه کې خبره کوو، یو خو د آسیب پذیري او د ستونزو مسله ده، او بل دا دی چې کډوالۍ خپله یو فرصت ده، یو اقتصادي فرصت ده. اکثرا خلک مثلا د اقتصادي فرصتونو په
د ترلاسه کولو په موخه باندې یو خواته ځي، مثلا تحصیلي فرصتونه دي، کاري فرصتونه دي. موږ تاسې ډېر کادرونه لرو په افغانستان کې چې دا اوس په مختلفو د کډوالۍ عوامل دي. اما کله چې یو کډوال شو په بهرنۍ یا دویم هیواد کې هلته د ژوند کولو لپاره اراده وکړه چې هلته باید ژوند وکړي، هلته د اسانتیاو بحث باید تر ډېره ورته مطرح واوسي، هلته څه ډول امکانات باید ورته برابر شي، نړیوال قوانین څه وایي په دغه مورد باندې؟ یقینا تاسو ډېر ښه موضوع ته اشاره وکړه. چې کله یو څوک یو چیرې په حساب د دې تصمیم نیسي او دا جوته کړه چې مثلا په یو مشخص هیواد کې ژوند کوي، هغه په ابتدایي شکل باندې دي مجدد مسله ده چې هلته څنګه ځان تنظیمولی سي. بل د نړیوالو قوانینو او کنوانسیونونو له موخه که داسې وي چې یو کډوال د جبر او د ځان د ژغورنې په موخه باندې هیواد پرېښی او بل هیواد ته مخه کوي، نو په دې کې بیا موږ 1950 کنوانسیون لرو چې په هغه کې د پناه غوښتونکي بحث مطرح سوې ده. همداراز د کډوالو د منافعو د هغه د کورنیو د خوندیتوب په برخه کې، د اطفالو د کورنیو همداراز تعلیم و تحصیل ته د لاسرسۍ، کار ته شغل ته د لاسرسۍ، او د یو مسکون چاپیریال کې د اوسېدنې، دا هغه مسایل دي چې په دې مختلفو کنوانسیونونو کې، نړیوال کنوانسیونونو کې تسجیل شوي دي، او دا مکلفیت وربخشي هغه هیوادونو ته چې دغه کډوال پکې میشت دي، که هغه زموږ ګاونډي هیوادونه دي لکه پاکستان او ایران، او که همداراز نور هیوادونه دي. د یو وخت په تېرېدو سره دغه د کډوالۍ مسله، ځکه چې د افغان کډوالو مسله په مشخصا ګاونډي هیوادونو کې لکه ایران او پاکستان، دا یو څه پیچلې او اوږدمهاله موضوع ده، نو په دې کې بیا په نړیوال مندرجاتو کې د قوانینو یا عرفي تعاملات چې د نړیوال سطح باندې مداون مکتوب موجود دي، په هغه کې دا مسائل تسجیل دي که یو څوک وغواړي د یو لس کلو یا 15 کلو په تېرېدلو سره نور د هغه اولاد زیږېږي، نور شاید خپل اصلي هیواد کې هغه لازم اجتماعي او ټولنیز ارتباطات موجود نه وي چې په کوم ځای کې دوی ژوند کوي، نو هلته شاید دوی هغه لازم اجتماعي شبکې او همداراز د ورځ د تېرولو لپاره یو کاروبار سره سم کړی وي، نو دا هغه هیوادونو ته مسؤلیت ور په غاړه کوي. اخلاقي مسؤلیت، البته یو حقوقي بحث ده چې په هغه باندې بیا جلا خبرې کولی سو، یو اخلاقي بحث ده، دا یو اخلاقي مسؤلیت ورته په غاړه کوي چې هغو ته هم خوندیتوب ورکړي، هم د تعلیم و تحصیل او د کار زمینه ورسره ورته مساعده کړي، او همداراز خپل که خپل د وګړو په شکل باندې برخورد ورسره وکړي، او په نهایت کې خپل د وګړو په هغه کې شامل کړي چې نشنلایزیشن ټکو کې دواړو ګاونډي هیوادونو د افغانستان آیا افغان کډوالو سره د اخلاقي مسؤلیت پر اساس باندې چلند کړی؟ ولا ډېر د خوښنی زایده چې کله موږ د خپل ګاونډي هیوادونو سره لکه ایران او د پاکستان بحث سره سپړو، نو په هغه کې ګورو چې د خلکو د دې هیوادونو د خلکو او د دې هیوادونو د حکومتونو دوه مخیزه چلند موږ لیدلی سو. هغه یو دا دی چې مثلا خلکو یې اوس که تاسې د پاکستان ولس راواخلئ، دوی خپل دا نیمه ډوډۍ کله چې د جهاد په وخت کې کډوال مهاجر سول ولاړ پاکستان ته، خپله نیمه ډوډۍ نیمه کړه د خلکو سره، د افغان مهاجرو سره ورونو سره تقسیم کړه. اما له بده مرغه کله چې حکومتونو ته دا بحث راګرځي، نو دوی همیشه د دې فرصت نه د یو اقتصادي یا هغه د عایداتي او منبع په شکل ورته کتلي دي. که تاسې ایران ته ګورئ او که تاسې پاکستان ته ګورئ، ممکن د برنامه میلمه محترم جنرال صاحب دوی په جریان کې وي چې کله دغه پالیسیانې هلته جوړېدلې دي کډوالۍ د شپو ورځو په اوایلو کې، چې کوم سیاستونه دوی غوره کړل د نړیوالو نه د منافعو د امکاناتو د لوجستیکي امکاناتو د ترلاسه کولو لپاره، د هغه په پرتله دوی 10% هغه امکانات چې دوی ترلاسه کړل هغه دوی مصرف نه سوی کولی. یو بحث چې زه همیشه کوشش کوم چې دغه د کډوالۍ بحث یو بشري بحث ته باید همیشه د سیاسي بحثونو نه د باندې سي، خو متاسفانه موږ په داسې یو جو پولیټیکي موقعیت کې قرار لرو، افغانستان داسې یو ځای کې قرار لري چې د ګاونډي هیوادونو سره مختلف ګڼ سیاسي مسایل مطرح دي، او کله هم چې د کډوالۍ موضوع سره موږ برخورد کوو، نو یقینا چې هغه د سیاسي ملحوظاتو او نور مسایلو سره تړلي وي. نو کله چې د پاکستان سیاست راواخلو، د دوی دغه تاریخي یعنی عین د ضیاء الحق د وخت نه چې دغه موضوع تاسې په تاریخي شکل باندې راوسپړئ، یو ملکی حکومت ده، یو نظامی حکومت ده، چې دوی اسټابلیشمنت ورته وایي، یو تصامیم اصلا هلته نیول کېږي. کله ناکله دغه تصامیم، دغه پالیسیانې چې ملکی حکومت یې نیسي،
دغه ضمانت الاجراء نه لري مسؤلیت نړیوالو ته لري ځکه چې مثلا صدر اعظم د دوی نمائندګي کوي اما په اخر کې چې تاسو وګورئ دوی مثلا مختلف نظامی حکومتونه درلودلي دي چې هغه د ډیموکراسي تر پښو لاندې کړي ده. موږ وایو چې افغانستان داسې یو هیواد ده چې مختلف د سیاسي مثلا وجوهاتو له کبله مثلا ویجاړ هیواد پاتې شوی ده. کله چې د پاکستان سیاسي هغه ته وګورئ تاریخ ته وګورئ معاصر تاریخ ته حداقل د نظامي له لحاظ صحیح ده دې خلکو جنګونه نه دي کړي داخلي جنګونه نه وو مطرح اما د سیاسي له لحاظ دوی همیشه مثلا کله چې د ملکي حکومت او د نظامیانو ترمنځ مثلا یو اختلاف د نظر راغلی د نظامیان همیشه برلاس وو. نو متاسف دا ډېر ښه ده چې اوس جنرال صاحب د برنامه کې چې دوی خپل مثلا لیدلور دلته بیان کړي خو د نړیوالو سازمانونو له ادرس نه چې تاسو دا موضوع سپړئ او ګورئ دغه گزارشات او راپورونه چې ګورئ تاسو لیدلی سئ چې مثلا د حکومتونو سیاست همیشه متاسفانه د بشري بحث نه سیاسي ګټه پورته کول دي. همداراز د ایران په برخه کې که زه یو جملې ته نور په اخر کې اشاره وکولی سم هغه دا ده چې کوم کډوال چې دوی افغانستان ته راستنوي یو خو مثلا د دوی اقتصادي مسایل دي دا قابل درک دی چې مثلا موږ باید ځان پې پوه کړو اما د بلې خوانه ایران خپله په ترانزیت کې واقع دی نو لکه څنګه چې ترکیه د اروپایي هیوادونو نه مثلا معاوضه اخلي د افغان کډوالو د بحران د محو کولو لپاره او مهار کولو لپاره او دغه کډوال بیرته افغانستان ته راستنوي نو ایران هم څه نا څه د دغې سکیم نه استفاده کوي. اگر چې پاکستان خو داسې موضوع موږ د پاکستان سره نه لرو چې هغه د مثلا د امکاناتو د ترلاسه کولو په ترڅ کې افغانان راواستوي خو هغه بیا اکثرا خپل سیاستونه سیاسی بحثو سره تړلې مسائل سره تعقیب کړئ. مننه بیرته راګرځم. لنډه دمه بیا هم ښه راغلاست جنرال صاحب تاسو ته خبرونه ته ښه راغلاست وایم. د افغان کډوالو د وستلو بحث هغه څه دی چې په وروستیو کې ډیری خبرې ورباندې شوې دي، ډیری بحثونه ورباندې وشول او پاکستانی چارواکو چې کوم کار لپاره نیت تړلی و هغه ته یې د عمل جامه راوسته او افغان کډوالو په جبر او زور سره له خپل هېواد له پاکستان څخه راوویستل. اوس مهال بیا پاکستانی چارواکي دا بحث مطرح کوي چې له اختر څخه به وروسته د کډوالو د وستلو لړۍ پیلېږي. هغه څه چې پخوا هم د غبرګونونو سره مخامخ شوی اوس مهال هم دا خبر له غبرګونونو سره مخامخ شوی ده. ستاسو نظر څه دی؟ ډیره شکریا ستاسو میلمه ته ستاسو اوریدونکو لیدونکو ته سلامونه. تر څو پورې چې ستاسو د موضوع تعلق دی او کوم میلمه پې قابلي میلمه پې باید سوم وکړه نو داسې خبرې چې کوم دي که هغه د کډوالو د څه پورونه یا د یو کال یو دو کالو مسله نه ده. دا تقریبا چې سلیخ و یا پنځه سلیخ کاله د دې وشو او دا مسلسل په زیاتوالي کې دا په کموالي کې نه ده راغلي ځکه چې افغانستان کې مختلف جنګونه او د هغې نه علاوه حالات داسې وو چې د هغې د وجې نه خلک پاکستان طرف ته زیات رخ کړی دی او پاکستان موږ ته چې کوم یاد دي چې د ضیاءالحق وخت کې کله چې سوویت یونین افغانستان ته راغلی و نو کډوالو سره ډیر ښه سلوک او ډیر قرور ولی او ډیر ښه د اسلام ادا قوت جذبه د هغې مطابق ورته سلوک ورسره شوی او د هغې مطابق ورته استوګنه ورکړی شوې وه. د هغې نه پس به د امریکې دغه راغې هغې کې هم او د هغې نه وړاندې هم به دلته چې پاونده به یې ته ویلې هغه به پاکستان ته راتله لیکن دا د افغانستان څه مجبورې نه وي او پاکستان یو ګاونډي ملک دی یا بل طرف ته ایران یو ګاونډي ملک دی نو دې طرف ته رخ زیات کېده په نسبت د ازبکستان تاجکستان او هغه وخت کې په دروس په وخت کې هغوی هم نو البته د ناټو د امریکې په وخت کې هغوی موجود وو. یو خدای یو حقیقت دی چې دوی دې طرف ته راتګ آیا په دغه کې سهولت لري په دغه کې دغه مینه یا قسمه داسې دا خپل باور لري چې دلته به مونږ ته خزه مې لو شو زمونږ به استوګنه یا جون به در ته خوشي یو خدا چې دا سیز نه وي نو دوی به به ضروري خبره بل طرف ته وکاو بل طرف ته چې کله به امارت اسلامي په وجود کې راتلا نو به هم پاکستان ته تقریبا 15 لکو نه زیات کډوال رااله ځنې د یورپ په تمه باندې رااله او ځینې امدا سره او بل طرف ته امریکې ته هم مغربي ملکونو ته هم ډېر کم لاړه
بلا خبره دی کې دا کول غواړم چې تر سو پوری د پاکستان کوم پالیسی دا نو پاکستان سره غلطی نکړی دی هغه غلطی دی دا دی چې کوم د دې پاکایدار رجستریشن دی یا دوی د پارا یو پالیسی جوړول دی چې آیا دوی په کمپونو کې وسیږي کو دوی به آزاد ګرځي آیا د دوی د نفراتو د نفرو تعداد آیا دا به چې کوم بچی نوی پیدا کیږي دا به د پارا بس قانون وي بل طرف ته به دا ګوري چې دوی د اقتصاد لاره به کموي یا په معاشره کې چې وسیږي نو معاشري سره به دوی څه تعلقي نو دا سیزونه وړاندې نه په دې باندې نو څه قدغنو او نه به دې لپاره داسې څه قانون موجود و دویمه خبره دا ده چې دا اوس کوم وشو فرض کا دوه درې میاشتې وړاندې چې افغانستان ته د پاکستان د طرفه هغه خلک چې چا سره نه دستاویزاتو او داسې راغلي وو چې د اقتصاد د وجې نه راغلي وو یا بل څه د وجې نه راغلي وو او هغوی واپس کول نو په دې باندې په کار ده چې دواړو ملکونه ناست وې او دواړو ملکونو د دې باره کې څه فیصله کړې وې لیکن معلومی کې داسې چې د دواړو ملکونو ترمنځ یو طرف ته موږ چې کوم د دې ته ګورو نو یو طرف ته وایي پول فکټر چې دا ځان ته هغه چې د چا بل ملک دي چې هغوی ځان ته راوبدي هغه ته هغه حالات جوړ کړي هغې دپاره هغه کوشش وکړي چېره دا زمونږ ملک ته واپس راځي دا زمونږ خپل خلک دی او بل طرف ته چې کوم ملک کې اوسېږي هغه له پوش ور کوي یعنې دا په دغه وړي چې ستاسو ملک شته دی خپل ملک آباد کوي هلته به عریف زاري یا چاري وکړي په وروستیو کې چې کډوالو سره کوم برخورد یا چلند وسه هغه د اخلاقي مسؤلیت پر اساس باندې څه ډول چلند بولی آیا بشري چلند و ګوره د بشري حقوقو ته چې کوم ګوري نو دا چا خپل خپل د دې یو تعریف دی که تاسو وګورئ په دنیا کې څه کېږي چې ځان ته ډېر د بشري حقوقو چمپیون وته وایي سرداران وای داغه او تاسو وګورئ چې غزه مسلمانانو باندې څه کیږي او کله چې د مسلمان هیواد سره کیږي نو بیا دا وایي څه سوچو نه وي بل طرف ته که موږ پاکستان ته وګورو نو پاکستان ته ټیک دا چې په دغه وخت کې لیګل یا په داسې طریقې باندې لیګل یا په هغې کې لږ تاوتریخوالی یا چا ته لږ نقصان رسېدل دغه شوي دي دغې نه انکار نه کوو لیکن بل طرف ته دې ته هم کتل پکار دي چې که سولیخ کاله موږ په امن تیر کړو نو که دا سولیخ ورځې لږې په سختۍ تېره شوې نو په کار ده چې هلته هم یو حکومت و او پاکستان کې هم یو حکومت و په کار ده چې د افغانستان نه یو وفد راغلی وي او په سفارتکارۍ سره یې پاکستان ته ویلی وي چې یاره دوی به موږ وکړو موږ ته درې میاشتې وګورئ څلور میاشتې وګورئ دا به موږ که تاسو یو پالیسي جوړه کړه ستاسو اندروني پالیسي ده همدغه خبره افغانان هم کوي حکومت هم همدا خبره کوي چې دغه حکومتونو په شتون کې ولې حکومت دا خبره د حکومت له مشرانو سره نه ماتره کوله چې هاو حل لاره ته سره راوتلي وای اما کوم برخورد چې سوی دی آیا هغه برخورد د ستاسو له انده بشري برخورد دی او که نه دی له ټولو قوانینو له ټولو تعریفونو د بشري قوانینو سره سره ګوره که تر څو د معاهدې موږ ته وګورو نو پاکستان او افغانستان ترمنځ داسې معاهده نشته دی چې په هغې کې به د هغوی کډوال چې کوم دی اما بشر خو یو بشر دی جی بشر خو یو بشر دی انسان په د ځمکې پر سر باندې یو انسان دی ټول یو رقم حقوق لري بلکل صحیح خبره ده په اسلام کې د بشري حقوقو نه دي په جمهوریت کې څه بشري حقوقونه دي یا دا په دا په قانون کې چې کوم بشري حقوق او دغه دي حقوق دي هغې ته چې موږ وګورو زه دغه ویمه که نه چې په دې لړ کې خو یو قسمه معاهده خو وی که نه نه د متحده د طرفه شته دی نه د اسلام د طرفه دوی کړې ده خپلو کې او نه دوه ګاونډي ملکونو کې داسې معاهده تر اوسه شوې ده نو ولې دا معاهده نه ده شوې ځکه چې دا خو د وړاندې نه د دوی تګ راتګ ډېر زیات شوی دی او پاکستان باندې زیات د دې کډوالو انحصار و نو آیا پاکستان دا دومره خلک چې راتله آیا د دوی د پاره اوس هم چې راتله د امارت اسلامي نه نو ولې دوی اول خو دا ده چې په بارډر باندې ولې راغله دریمه خبره دا ده چې د څه د وجې نه راغله دریمه خبره دا ده چې څلوېښت کاله یې تیر شو او د دوی دپاره هلته ځای نه پیدا کیږي ولې نه پیدا کیږي نو دغه طرف ته هم کتل پکار دي چې ستا د ملک خلک وي که هغې کې ماشومان وي هغې کې زنانه وي ستا د سر ګلونه دي او د بل دپاره بشري حقوق یې برابر دي
لیکن آیا دغه سوچ په افغانستان کې ور دي ټول حکومتونو کې نه راغلي نه کارځای راوسته نه اشرف غنی راوسته دي نه امارت اسلامي راوسته نه دا غنی وړاندې چا راوسته دي ولی دا چې افغانان د ټول مرکزوال او د غوی په اړه خپل ملک کې او ستوګ نه نیوي غریبي بیل شه دي یو قسم د تنګي بیل شه دي لیکن بل طرف مومن صاحب اما د افغانانو یو خبر داده چې کله پاکستان دا افغانان وای چې پاکستان کله یو ویزا په $1000 باندې افغان ته ورکوي او کله چې ویزا په پاکستان کې خلاصيږي تمدید لپاره اپلای کیږي تمدید نه ورته کیږي ولی هغه وخت چې $1000 باندې اخصل کی ولی اجازه ورته ورکول کیږي چې په پاکستان کې تدلار سوال ته میشتي کله چې به ویزا ختميږي نو بعد هغه ډول چلند وسره وسی کوم څه چې په تیرو کې ورسره وسغه افغان کډوال سره اېد بشریت پر اساس باندې ولی چلند نه وسره کیږي د کډوال په صفات ولی وسره چلند نه کیږي د نړیوالو قوانینو پر اساس ولی وسره چلند نه کیږي نړیوال قانون څه دی د دې باره کې نړیوال قانون واسه ټول ترې سازمانونو کې پروت دی ټول امزار باندې کړي چې کډوال د ژوند کول حق لري د ژوند کول حق لري تر څو پرې چې خپل داو طلبونه غواړي د زور وستلو حق څوک نه لري دا خو ته ترې په هغه کډوال لپاره چې هغه رجستر شوی وي هغه کډوال خو نه چې غیر قانوني تور راغلی او دلته پټ ګرځي ولی جنرال صاحب که غیر قانونی کډوال خبره مطرح کوي ولی ما ولی که اجازه ورکوله چې غیر قانونی افغانان درغنی هغه وخت کې ولی مخه نه نیوله دا خو تاسو د خپل خلکو نه تپوسو کوي چې هغوی زموږ خلک افغانان درغلل جنرال صاحب خلک همدغه پوښتي افغانان درغلل پاکستان یو هیواد و د خپل قوانین یې درلود ولی اجازه ورکوله چې خلک پرېږدي بې قانونه ولی بې ویزې خلک پرېښودل ولی بې پاسپورت خلک پرېښودل ګوره بې ویزې او بې قانونه چې په کوم په پټه باندې راځي او په پټه باندې اوسېږي موږ د هغې خبره کوو دقیقاً د افغانستان نه به هم راغلي پټ پاکستان ته راغلي او بل طرف ته د دوی رشته دارۍ باندې راشي یا بل طرف ته د علاج دپاره راشي تعلیم دپاره راشي اقتصاد دپاره راشي او دلته بیا پاکستان کې غیر قانوني ژوند تېروي دغه وي دغه لارې دي دا خو نه ده چې یاره ګینې موږ د مهاجر په طور باندې را روان یو دا کوم چې پاکستان واپس کول دوی د مهاجر په طور باندې نه دي راغلي دوی د اقتصاد د لورې راغلي دي یا یو بل څه افغانان وای د یو ګاونډي د یو ګډ مشترک لرونکي هیواد د اسلامیت د دین پر اساس ولاړ دوه هیوادونه آیا افغان مېرمنې بندي کول د زندان تر شا د کومو قوانینو سره جوړ کار دی آیا افغانستان ته چې پاکستاني درځي تاسو به یې پرېږدئ بغیر د سفري دستاویزاتو نه یا هغوی له به استوګنه ورکوئ تر اوسه شوي دي داسې خو تاسو چې مهاجرت مسئله باندې بحث کوئ چې مهاجر په هغه وخت کې درغلي ولې زندان کې یو مېرمنه اچوئ ګوره دا اسلام اجازه راکوي یا څلوېښت کاله موږ په سر کې نولي دي په غېږ کې مې اخیستي دي هر څه مو توکل وکړي افغانان درنه مننه کوي د هغې اما اوسمهال بیا په زندان کې اچوئ د هغې ځواب به څوک ورکوي زما خبره خو تاسو اورئ که نه مهرباني ګوره خبره دا ده چې که دا داسې سیز راغې نو په دوه ملکونو په هغې کې ولې همکاري نه کېده د افغانستان کوم وفد د امارت اسلامي یا د کرزای یا د اشرف غني راغلی دی او پاکستان سره په دې کې یو معاهده کړې ده تاسو څلوېښت کاله خپل خلک هېر کړي وو وایي زه په بل ملک اقتصاد کوي په بل ملک استوګنه کوي په بل ملک خوشحاله دی زما ملک نه دی خوشحاله دغه سوچ افغانستان ته د افغانستان چارواکو ته یا د هغوی قانون کې یا د هغوی یو قسم له هغه چې موږ ورته ویل یو قوم په طور دا ولې نه راځي خبره خو دغه ده چې د مسلې ته باید حکومت متوجه سي اما د افغانانو خبره هغه کډوال چې راایستل شوي دی هغو خبر دا وه چې څلوېښت کاله په پاکستان کې ژوند کړی څلوېښت کاله پاکستان حکومت ته ټاکس ورکړل له خپلو عایداتو څخه هغه بیا څنګه کیږي ګوره د کډوال باندې ایس ټیکس نو هر قسمه کاروبار یې کاوه او تاسو ته پته ده چې پاکستان کې خپله به هم پاتې شوې یا به راغلي یې اوس هم دغه چې راځي تر څو پورې چې د ویزو تعلق دی ویزې دپاره ستاسو چې کوم دلته ایجنټان یي هغوی ترې پیسې اخلي او هغوی بیا وایي چې ستا ویزه به زه وړاندې کړم دغه کومه دغه څیز وړاندې افغانستان کې کېده د ټولو نه زیاتې ویزې پاکستان کې د افغانستان دپاره دي او افغانستان د خلکو دپاره دي دومره بل مخه داسې ویزې نشته واپس راګرځم لنډه دمه Thank you.
بیا هم خراغ لست های در زای سب نړیوال قوانین د یو مهاجر لپاره د دې کارندوی کوي چې کله چې یو څوک مهاجر سه هغه به د اولاد د تحصیل حق ولري د ژوند کولو حق ولري مسؤلیت ولري باید هر څه ورته برابر سي دا د قانوني کډوالو لپاره دی اما بس دلته د غیر قانوني کډوالو را مطرح کیږي غیر قانوني کډوالو په اړه باندې نړیوالو قوانین څه ایجابوي څه ډول چلند باید وسي وسره مننه کوم ګوره بهیر صاحب کله چې موږ د قانوني او د غیر قانوني کډوالۍ خبره کوو دغه اصطلاح چې کارول کیږي د کډوالۍ په برخه کې دا یو سیاسي دغه قانون او غیر قانون دغه اصطلاح یو سیاسي اصطلاح ده چې په حقوقي بحث کې ور شامل شوی بحث ده زه مخکې له دې چې یو څو نکتې ما یاداشت کړې چې د مومن صاحب د خبرو په ځواب کې په ډېر احترام سره ورته په عین زمان کې دغه بحث چې تاسو رابرسېره کړو چې قانوني او غیر قانوني کډوال اول د خپل یو سیاسي وجه تسمیه ده چې ورکول سوی ده چې قانوني او غیر قانوني کله چې یو څوک مجبور کیږي خپل هیواد پرېږدي بل هیواد ته ولاړ سي دې ته منظم یا غیر منظم کډوالۍ وایي منظم کډوالۍ هغه ده یا اورګنایزد مایګریشن چې انګریزي اصطلاح ممکن جنرال صاحب ډېر ورسره آشنایي ولري موږ تاسې خو په هغه عامیانه پښتو باندې خبرې سره کوو نو دغه منظم کډوالۍ چې ده دا د ویزې لرل د پاسپورټ اخیستل همداراز په منظم ګمرکي او سرحدي لارو باندې تیرېدل دي یو غیر منظم کډوالۍ ده چې هغه د آفاتو د مشکلاتو د ناخوالو له وجې خلک په دستجمعي شکل باندې اوړي یو هیواد ته کله چې بیا دغه بحث مشخصا د پاکستان په هکله موږ تعقیبوو موږ څو نکاتو ته متوجه کیږو اول دا چې د پاکستان خلکو سره خصوصا دغه خیبر پښتونخوا چې موږ ورته وایو دا لیکه نیولې عین تر بلوچستانه پورې دا ساحه د افغان یو تحت منازعه ساحه ده کله چې تاسو ګورئ د سرحد یا د فرضي کرشي په دواړو خواو ته محمد مسعود دغه محمد صاحب خپله محمد دی خپل معلومات درکوي چې مثلا محمد چیرې پراته دي خواته محمدان پراته دي خواته محمدان پراته دي خواته وزیر سته خواته وزیر سته خواته مسعود سته خواته مسعود سته دغه خلک ابتدا چې کله د ناخوالو له وجې کډوالۍ شروع شو دې خلکو خپل خلکو ته خواته پناه وړې ده پاکستان حکومت هلته نه و دوی یو هغه اصطلاح ورته درلود چې نارت فرنټیر NWFP به ورته ویل دغه د پښتو د پښتني سیمې د پښتونخوا په علاقه کې د انګریزي اصطلاحات د هویت د ورکولو یو دسیسه وه اوله کې ځکه چې زه دا خبرو ته ډېر مشخص اشاره کوم او ډېر په احترام سره سي زه جنرال صاحب ته احترام لرم په دې باندې چې دی یو پښتون کس دی او زما متقابل انتظار او توقع دا ده چې پخوا وخت خو به مثلا حکومت کې کار کړی او حکومتي مسؤلیت یې درلود اوس چې مثلا میډیا ته راوتلی دی د یو کارپو په صفت یو شنونکي په صفت باندې په هغه حقایقو باندې خبرې وکړي چې رښتیا په دې دواړو خلکو باندې د کرښې په دواړو ساحو باندې تیرې شوي دي نور د خپل هغه ماموریت فکر لري کې ځکه چې دی نور متقاعد کس دی او باید د خلکو د منافعو په اساس باندې خبرې وکړي که دی مثلا د مومندو رښتیا متحد کس ده نو دواړو خواته مومندان پراته دي او دا پراخ د افغانستان یو پراخه سیمه ده دا یو بل بحث دی دومه برخه چې تاسې د نړیوال قوانینو خبره وکړه او مومند صاحب د هغه تردد وکړو هغه دا ده چې موږ په نړیوال قوانینو کې په اول تر ټولو د مخه 1950 کنونسیون لرو چې هغه د رجسټر یا د یونیسیار پورې متعلق مطلق نه دي هغه د پناه غوښتونکو په باب کې ده زه د جنرال صاحب توجه را غواړم چې د دغه کنونسیون مطالعه کې ممکن مطالعه کړې وي مل بل کنونسیون لرو د کارګر کډوالو چې په هغه کې قانوني چې تاسو اصطلاح وکاروله قانوني یا غیر قانوني چې زه د مسلکي له لحاظه منظم او غیر منظم کډوالۍ ورته وایم او نړیوال سازمانونه هم ځکه تاسو د کډوالۍ نړیوال سازمان وګورئ دوی هیڅکله قانوني او غیر قانوني اصطلاح نه کاروي دوی نیمنظم او غیر منظم کاروي ځکه چې کډوالۍ خپله جرم کیدلی نه شي کله چې تاسو یو عمل د فلسفي له لحاظه تاسو دا جرم اطلاق ورته وکړئ نو کډوالۍ خپله جرم نه ده یا به د اقتصادي مسایلو په ترڅ کې وي ځکه چې په اسلام کې هم داسته په نړیوالو متعارف نورمونو کې هم داسته چې تاسو خپل د ژوند تیرولو لپاره باید یو کاروبار ترلاسه کړئ او دوم یا د ځان د ژغورلو په برخه کې یوه خبره چې ډیره مهمه ده هغه دا ده چې په افغانستان کې ثابت حکومتونه موجود نه وو
او دغه مسله بیا مسولیت په پاکستان راچی کله چې جنرال صاحب وایي چې ولی د تاسو حکام دا ابتکار ونه کو چې راغلی به یو قرارداد یو توافق لیک یا معاهده کړی وي د پاکستان سره. جنرال صاحب راځي یو افغان په صفت باندې چې تا هم دوه نسله مخکې افغان یې، زه مطمئن یم چې تا د کور کوم سند چې ته لرې دغه کې د تا ملیت افغان لیکلی ده، د تا په تذکره کې تر 2010 کاله پورې د تا تذکره یا آی ډي چې ورته وایي یا آیډنټیفیکیشن، په دې کې د تا خټه افغان لیکل سوی ده. زه دا نه وایم چې ته د نیشن سټیټ یا کوم تابعیت چې د کوم ملک لرې د هغه نه ته سرغړونه وکړه، اما د حقایقو نه راځي سترګې پټې نه کړو. د افغان حکومت خواته حکومتونه موجود نه وو، دا تصمیم به چا نیولی وای؟ او د دې حکومتونو د نشتون یو عمده وجه د پاکستان اوږدمهال ستراتیژیک پالیسي یا ستراتیژیک دپټ په افغانستان کې. زه بیا هم بهیر صاحب دغه نقطې ته اشاره کوم چې زه هیڅکله نه غواړم چې بشری بحث چې کډوالۍ یو بشری بحث ده، دا سیاسي اړخ ته واړو، خو متاسفانه چې د پاکستان بحث چې کله راخلو دا سیاسي اړخ ته خامخا ځي. په پاکستان کې منظم د 1947 کال نه بعد 1946 نه بعد یا 47 نه بعد وبخښئ، چې کله قائد اعظم د پاکستان په نامه د حکومت گورنر جنرال وټاکل سو، دی غنه را په دی خو یو نسبی حکومت موجود وو چې په دې کې بیا دوه برخې وي، یو ملکی حکومت او یو هم نظامی حکومت. چې نظامی حکومت تاسو ته تر ما بهتره معلومه ده چې ټول شیان یې په لاس کې دي او آخري تصمیم هغه نیسي. بلګه یې دغه د تاسو د موجوده حکومت ده چې دا څومره ډیموکراټیک ده، تا به خپله هم رایه ورکړي، د صندوق پایلو ته به تللی، رایه به دې اچولي. نو زه فکر نه کوم چې د تا رایه دې هلته هغه څه وي، ځکه چې ډېر خلک عمران خان ته رایه ورکړه. خو دا د دوی یو داخلي مسله ده. راغلو دې ته چې پاکستان هېڅکله نه غوښتل چې د افغان حکومت سره یو معاهده ولري، ځکه چې که دوی معاهده لرل د دوی توقعات بل شی وو. دوی مثلا په هغه معاهده کې همیشه د کډوالۍ نه دا اوس ولې کډوال راځي سپینې خبرې سره وکړو. زه احترام لرم جنرال صاحب ته، نور پښتانه چې هلته دي مخور خلک دي، ډېر پوه خلک موږ تاسې هلته لرو، کادرونه لرو، دا د دغو خلاف خبره نه ده. دا خو خیر د دوی یو ایجالتي هویت ده چې دوی د هغه نه دفاع کوي، زه په هغه کې څه مشکل نه لرم. دوی حق لري چې خپل په هغه کې خبرې وکړي، اما حقایق بل څه دي. حقایق دا دي چې د پاکستان حکومت هېڅکله نه غوښتل چې د افغان لوري سره، که هغه د کمونستانو حکومت وو، که هغه بیا د مجاهدینو حکومت وو، که بیا تیر سو د طالبانو حکومت وو، بیا د جمهوري اشرف غني همداراز د کرزي صاحب حکومت وو، همداراز چې تیر سي د هغه نه بعد امارت اسلامي چې اوس حاکم سوی ده، دوی همیشه د دې بحث نه د کابل په حکومتونو باندې، د افغانستان په اداره باندې د تحمیلي سیاست یو برخه ګرځولي. که دوی دا سیاست نه وي کړی، تاسې وګورئ تر اوسه پاکستان د 1950 کنوانسیون غړیتوب نه لري. کله چې کوم نړیوال معاهده وي چې په هغه کې د پاکستان لپاره یو مادي منفعت وي، دوی دفتن که هغه نړیوال سازمان ده، که هغه نړیوال یو تعهد ده، که هغه نړیوال اقتصادي ناسته ده، پاکستان راته حضور لري. اما کله چې یو مسؤلیت ورباندې اچول کېږي چې هغه مخکې له دې چې هغه یو نړیوال مسؤلیت وي، هغه یو اخلاقي مسؤلیت ده، یو اسلامي مسؤلیت ده، او د پښتونولۍ یو مسؤلیت ده، مومن صاحب د پښتونولۍ نه نسي وتلی. چې څومره دی انګریزي او د دوی په اصطلاح باندې پچپنو چپن وایي، بیا هم د پښتو نه نسي دوی وتلی. دی د خپله سر په ګریوان کې کی او دی په هغه نظام کې پاتې سوی ده. د افغانانو توقع د هغه کسانو نه لکه د مومن صاحب نه دا ده چې دی د نور حقایق وایي. تاسې ولاړ سئ دغه نړیوال ټینګ ټانکونه په دې غربي ممالکو کې، مشخصا په امریکا کې، هغه به یو غټ جنرال د هغه تیر سوی د نظام تیر سوی، کله چې دی تقاعد کوي بیا هغه حقایق په کتاب کې لیکي. نو دغه فرهنګ را خپل کړو جنرال صاحب. پاکستان هېڅکله نه غوښتل چې افغانستان سره معاهده ولري، او که معاهده یې کوله هم دوی خپل توقعات درلودل. اول یې د ډیورنډ خط منل دي، دوم مثلا د اوبو مسله ده، همداراز په افغانستان کې خپل د نفوس مسله ده، دی د خپل د هند سره د سیاسي مسایلو میدان افغانستان بهتره ګڼي. نو زه فکر کوم د یو مسلمان هیواد لپاره، د یو مسلمان ګاونډي هیواد لپاره چې هغه ځپل سوی د 50 کاله په، زه دغه تاسو ته چې ناست یم، زه په جنګ کې پیدا یم، په جنګ کې لوی یم، او په جنګ کې دغه اوس ویښتان مې سپینېږي، نور مې اولاد په دې جنګ کې هغه ده. نو مومند صاحب او د مومند صاحب غوندې نور مشرانو ته زه دا درخواست کوم چې د افغانستان هغه فکر چې دوی د افغانستان په هکله لري، یو مثل د شاته ولاړ او خپل د پلرونو په سترګه د افغانستان ته وګوري چې دوی افغانستان ته په کومه سترګه کتل. مننه. د دوی مجبوریتونه هم ماته قابل درک دي، خو اصلي مسله دا ده چې نړیوال قوانین موجود دي،
اطاعت ورته نه کیږي. نړیوال اجازه ورته معیارونه موجود دي، اما سیاسي اراده ورته ستنه. آخر کې یو نقطه زه اضافه کوم په احترام سره، هغه دا دی چې کله هم افغان حکومت وغواړي چې د پاکستان د حکومت سره خبرې وکړي، د چا سره یې وکړي؟ د وزارت خارجه سره وکړي، د نادرا سره یې وکړي، د زعفران سره یې وکړي. دا هغه ادارات دي چې مومن صاحب ښه اشنایي ورسره لري، د دوی دغه انګریزي اصطلاحات دي چې مختلف وزارتخانو ته یې ورکړي دي. نو د چا سره یې وکړي چې کله دوی دغه میټینګونه هم وکړي، هوکړې ته ورسېږي، متاسفانه بیا نظامي حکومت لاته ورکړي، ځکه چې د دوی پالیسي بل شی ده. زه خپله تللی یم د نادرا په میټینګو کې ناست یم، کوم چې دغه د رجستریشن پروسې وي. زه د نړیوال د کډوالۍ د نړیوال سازمان د ادرس نه زه په مختلفو جلساتو کې هلته اسلام آباد ته تللی یم، د کډوالو په هکله مې خبرې کړي دي، ناستې مې کړي دي، نادرا سره مې ناستې کړي دي، د مختلفو نورو. دوی په ډیپلوماتیک کچه باندې د دې مشکل لپاره یو حل نه لري تر هغه وخته پورې چې پاکستان خپل سیاست مشخص نه کړي چې د پاکستان د افغان کډوالو لپاره دوی په راتلونکي 15 کلو کې څه لیدلوری لري. دوی سیاست نه کېدلای. دوی همیشه د دې ناحیې نه استفاده کړې ده، او متاسفانه استفاده به نور هم کوي. افغان حکومت ته پکار ده چې نور د سیاسي ثبات رامنځته کېدلو نه راپدې خو د پاکستان سره د پاکستانی سیاست په اساس باندې سیاست ورسره وکړي. بیا دې هم اجازه ورکړي چې ما نه خبرېږي، او زموږ پښتونخوا خلک پراته دي اغه دی ان شاء الله اوسم عین احساس سره نه سره اخلم. فقط لنډه دم اخلم، بیا ورزم د مومن صاحب نظر هم اخلم په خبرو لنډه دم. بیا هم خراغلس مومن صاحب، دلته په بس کې ډیر خبرو ته اشاره وشو چې حتمان متاسم مور باندې بس کوي. د ادرس مشخص ادرس نشتون هغه څه چې تاسو وایئ چې افغان حکومت باید خبرې وسی، خو دلته د مشخص ادرس نشتون مسئله یاده سو چې چا سره باید افغان لوری خبرې وشي وکړي. بله مسئله دا ده چې هلته سیاستونه څوک هغه پوځي برخه سیاستونه کوي، پالیسۍ جوړوي، هغه نه حاضرېږي چې مذاکره وکړي، او کله چې د ملکي ادارات سره بس او خبرې وشي هغه بیا د پوځي برخه له خوا څخه نه منل کېږي، او همدارنګه د ژمنو مسئله وه چې په ژمنې باندې هم هر کله ماتې شوي دي. تر څو پورې چې د پاکستان د نظام تعلق دی، د هغې جمهوریت تعلق دی، یا د هغې د قانون تعلق دی، نو دا د پاکستان یو داخلي مسله ده، او هغې ته مونږ ته که نقصان دی که فایدا ده، خو بهر حال یو ملک دی، هغې کې دا چلیږي. یو ملک هم داسې نشته دی چې هغه په 100% باندې دی اسټبلشمنټ، او د هغې نه علاوه سیاسي ګوندونه یا د هغې نه علاوه حکومتونه دي په یو صفه باندې وي. هر ملک یو ډیپ سټیټ وي چې مونږ ورته وایو، او د هغې نه انکار نه کوي. ها پاکستان کې یو جمهوریت دی، او د پاکستان پالیسۍ نه چې کوم د حکومت وي، کاري حکومت کې وي، پاغی باندې مختلفی ګوتی هم چتیږي، پاغی باندې بحث هم کیږي، او پاغی باندې خلک عدالتونو ته هم ځي. خو تر بخنه غواړم په بل طرف ته چې مونږه وګورو دې ته چې آیا پاکستان کې د افغانستان باره کې چې کوم د سټیټ پالیسی ده چې هغه د اسټابلیشمنت د پارم ده، هغه د سیاسي کارپو د پارم ده، او د سیاسي حکومت د پارم ده، هغه دا ده چې پاکستان په افغانستان کې یو دوست حکومت غواړي، یو پر امنه ماحول یا تګ راتګ سره غواړي، د اقتصاد په لار باندې یو بل سره همکاري غواړي، او بل طرف ته د پاکستان او د افغانستان ترمنځ ګوانډیتوب چې کوم دی هغه پر امن ګوانډیتوب، او د یو بل د فائدې لپاره ګوانډیتوب، او یو بل باندې د انحصار لپاره ګوانډیتوب غواړي، او چې کومې مشترکه مفادات دي پاغې باندې مخبرتګ غواړي، او بل دا غواړي چې یاره زمونږ مغربي پوله چې کوم ده هغه د پاکستان خلاف یا د پاکستان د امنیت لپاره څه خطر نه وي. دا د پاکستان د افغانستان جنرال صاحب فرضي کرخه د ډیورنډ فرضي کرخه مو هدف دی. جی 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 بالکل جی مهرباني. نو ستاسو مېلما خاغلی مېلما چې کوم ویلي ټیک دا چې زه یو پښتوني ما یو مومند ما، زما مومندان هغه طرف تم دي، دې طرف تم دي، د دین علاوه وزیر هم دي، د دین شینواری هم دي، او سلارزی یا نور چې کوم قومونه دي، د دوی د پاره چې کله د ډیورنډ کرخه راخلې کېده، د دوی د پاره ایزمنت رائټس
ایزمن رایټس دی چې هر د دوی به تګ راتګ یو بل سره وي، په دې چې د چا ځمکې هلته دي، چا رشته دارۍ دلته دي، او قومونه دي، قومونه نه جدا کېږي. لیکن بل طرف ته چې موږ وګورو چې یو ملکونه جوړ شو او هغې باندې دومره وخت تیر شو، او اوس نیشنل سټیټ چې ستاسو میلمنو ته اشاره وکړه، یو نیشنل سټیټس جوړ دي، داسې ډېر ملکونه دي چې هغه تقسیم شوي دي او د هغې نه نوینې اوس هغه دی ستاسو د وړاندې سویت یونین ختم شو، نو بیا د هغې نه علاوه چې کوم د تاجکستان، ازبکستان، کرغیزستان او نور چې کوم د دې حده پورې چې اوس سره جنګ کوي په یوکرین کې، د دې ټولو سرحدات راښکلی شو او هغې کې بې ویزې او دغه حساب کتاب شروع. یوګسلاویا ته وګورئ چې هغه ټوټې ټوټې شي، درې څلور ملکونه ترې جوړ شو، د هغوی سلطنت. عثمانیه ته وګورئ، د هغې نه څومره مډل ایست ټول ملکونه جوړ شو، د هغوی خپل سرحدات دي اوس، دا هم یو سرحد دی. او دغه اوس دغې ته نقطې ته زه راځم چې که چیرې افغانستان دا یو سرحد ګڼي، خو بیا خو په منځ کې ټولې مسلې کافي حده پورې حل کېدلی شي، په دې چې خلک خپل خلکو ته به دا باور ورکوي چې دغه طرف ته تاسو ځای، د هغې دپاره به تاسو باقاعده سفارتي دغه سفري دستاویزات هغه ځان سره ساتئ، د هغې دپاره یو لار اختیار کوئ. که نه، تاسو خپلو خلکو ته دا قسمه بیانیه ورکوئ چې یاره دلته تګ را تګ زموږ حق دی، یا دا پوله نه ده زموږ په منځ کې، دا عرضي ده، دا یا مصنوعي ده. یا بل طرف ته دغلته پښتنو هغوی د پنجاب د دغه نه لاندې دي، د باو لاندې دي، اول ته خراب ژوند کوي او د هغوی د مدد کول یا دلته څه کول هغه زموږ حق دی. یا بل طرف ته که پاکستان کې داسې قسمه خونړي بریدونه لګي، نو دا د بل طرف نه لګي، بلکې دا د دوی اندرونی مسله ده، په دې کې موږ همکاري نشو کولی. نو دغه سیستم به قتل پکار دی چې آیا داسې قسمه یو همکاري یا داسې قسمه یو سوچ ولی افغانستان د افغانستان خلکو ته نه ورکړی کېږي، او چې تی نه ورکې وته، نو هغه سوچ به نور وده ومني او د هغې د وجې نه به تاوتریخوالی پیدا کېږي. خو تاسو سند هم بیا فکر کوئ جنرال صاحب، شته چې د پاکستان په نامه کې افغانان لاس لري؟ ځکه د پاکستاني چارواکي هر کله وایي، خو افغانستان بیا هر کله ردوي چې د پاکستان امنیت د افغانستان وظیفه نه ده. ګوره، د پاکستان ماته چې څومره معلومات دي، او زه په دې معامله کې ډېر کلاو او دغه بحث کوم او رای هم لرم چې تور بغیر د ثبوته لګول دا ناجایزه ده په اسلام کې، ګاونډیتوب کې او په ملکونو کې. لیکن موږ چې آیا دغه خلک موږ ته پته ده چې ګوره دشت لیلا ته تللي وو زموږ 3000 نه زیات خلکو، او هغوی د افغانستان د امارت اسلامي د مدد دپاره تللي وو. هغوی سره چې څه وشو په هغه په کنټینرو کې بند کړی شو او هغوی ووجلی شو، هغې سره ډېر ناروا سلوک وشو. لیکن تر اوسه پورې پاکستان د هغې داسې غوښتنه د افغانستان نه نه ده کړې، او نه موږ دغه بیانیه خلکو له ورکوو، په دې چې د دغه نه دغه تاوتریخوالی پیدا کېږي، ناراضګي پیدا کېږي. لیکن بل طرف ته افغانستان کې افسوس سره زه وایم چې ستاسو اکثر په میډیا کې داسې خلک او داسې ټیک ټاکین دي چې د هغې د وجې نه کډوالو ته هم نقصان رسي، د دواړو ملکونو تعلقاتو ته هم نقصان رسي، او بل دومره تاوتریخوالی او دومره نفرت خپرېږي چې د هغې دپاره نه ګاونډیتوب پرې کېدلی شي، نه د اسلام څه د هغې سره څه مینه. یا آیا د پاکستان پالیسي بیا د یو افغان د خبرو څټاک اشاره وکړه چې د ټیټاکه پورې رسیږي، آیا د هغه د افغان د خبرو پر اساس باندې تاسو پالیسي جوړوئ؟ ګوره، چې کوم تاسو نن سبا سوشل میډیا نه، نن سبا دا پرسپشن دی، نن سبا چې کوم جنګونه دي هغه د بیانیې جنګونه دي، او همداسې جنګونه کم او بیانیې جنګونه زیات. اما د حکومتونو مسؤلیت خو بیا ډېر ستر دی، د پالیسۍ جوړول بیا ډېر مهم کار دی. د یو هیواد څنګه یو هیواد د یو فرد لپاره د یو بل هیواد د یو فرد پر وړاندې باندې دومره عقده اخلي چې خپله پالیسي د یو حکومت تغیروي؟ ګوره، تاسو وګورئ چې بیانیه څه وي. امریکا چې افغانستان ته راتله څه بیانیه خلکو ته یا دنیا ته ورکړې ده؟ د دې نه علاوه د روس چې راته هغه څه بیانیه ورکړې وه، یا د هغه چې کوم ملګري وو ستاسو افغانان، هغوی خپل افغانو ته کومه بیانیه ورکړې؟ خو د حکومتونو بحث هغه وخت، اوس مهال تاسو د افرادو بحث کوئ. نه نه، زه د افرادو بحث نه کوم، زه دته د یو قوم د سوچ بدلولو او هغې باندې اثرانداز چې کوم د حالات دي یا کوم بیانیه ده،
دا غیر دا خبر کول غواړم. بهرحال دغه خو یو بېله موضوع ده. زه درته دا وایم چې تر څو پورې د دواړو ملکونو تعلق دی نو دا دا کډوال خو زه درته وایم چې وړاندې به پاوینده راتله او د پاوینده نه پس بیا دغه دوه درې جنګونه چې کوم شو د دغې په نتیجه کې دا یو مسلسل عمل و. آیا دا مسلسل عمل کمولو دپاره یا د دې خلکو د ساتلو دپاره په دې چې د افغانستان تقریبا 1 کروڑ خلک چې کوم دي هغه په دنیا کې خواره دي او د هغې نه ټولو نه زیات چې کوم دي هغه په پاکستان کې دي، نو آیا افغانستان دې سیس ته سوچ کړی دی چې آیا دا خلک هلته څه ګټي یا څه هغه ملکونو ته وده ورکوي لکه تاسو چې وایئ، نو آیا دې د خپل ملک ولې مزدوري خواري یا دې ته وده نه ورکوي د دې تجارت ولې نه کوي؟ خو جنرال صاحب افغانان بیا بل څه وایي. افغانان وایي چې ولې هم دا 40 کاله مخکې دا کار نه کوو چې مهاجر هم را بهر کړي وي یا کډوال هم را ایستلي وای، نن ورځ دغه کار کوي. هغه وخت چې هلته تجارت د خلکو برابر شو تاسې وایي خلک راباسئ او د هغوی تجارت تر هغه عایدات هغه منبع د عاید ټوله تر پښو لاندې کوي ورته؟ دا خبره که زه په بل طرز باندې لږه وکړم، همدغه ستاسو خبره ده لږ په بل طرز باندې. هغه دا ده چې آیا دوی چې پاکستان ته راتله هغه وخت دغه سوچ و چې یاره موږ یو ګاونډي یو بل ملک ته ځو او که ځو نو موږ د څه دپاره ځو څومره وخت دپاره ځو؟ یو او دویمه خبره دا چې دومره وخت دپاره راله او پاکستان پ سترګې پټې کړې وي یا دوی ته ښه میلمستیا یا خاص توګه نه یا ورسره همکاري کوله، نو دا د پاکستان قصور شو چې هغه وخت کې ورته نه وویلي. آیا پاکستان دا یو غلطی کړې ده چې د شورونه دوی بند کړی وې یا دوی نه راوستله یا دوی په کیمپونو کې بند کړی وې؟ نه، دا د پاکستان د خلکو خصوصا د خلکو او بیا د حکومت یو ښه سلوک و. خو هغه سلوک نن ورځ دغه سلوک ولې بیا تغییر وکړ؟ جی نن ورځ دا برخود دا پالیسۍ د حکومت ولې تغییر وکړ چې یو په یو باندې په کورونو باندې ورزی حمله کوي په بازار کې نیسي په خلک سرمایه تر پاتې کېږي او په را بهر کوي؟ ګوره دغه خو وړاندې موږ بیا سوکو چې غیر قانوني خلک دا صرف د افغانستان دپاره نه، د نورو ملکونو هم داسې دي چې نیولي شوي دي او هغه واپس کړی شوي دي. یو ملک د دنیا یو ملک پاته وښایي چې دا هم د پوښتنې وړ ده چې یو څنګه یو هیواد اجازه ورکوي 40 کاله پکې یو څوک بس قانون ژوند پکې وکړي؟ هلته خو یو حکومت شتون لري، یو څوک له پوښتنې څه چې وپوښتي څنګه 40 کاله ته به قانون ژوند کوي دلته، څنګه 40 کاله ته به دونه کوم کار ته کوم هویت څخه ته پکې ژوند کوي؟ آیا ولې پاکستان په هغه وخت کې دا پوښتنه نه کوله؟ که یې کوله ولې ورته هلته اسناد نه ورکول چې نن ورځ دا ډول برخورد درسره کوي؟ یو پیابانې له 40 کلونو له 50 کلونو حتی داسې کسانه بهر شوي چې همالته ستر پیدا شوي ستر شوي تحصیل یې کړی کاروبار کړی د هغه هم راباسئ؟ دا نو بیا څه ډول ګوره چې څوک هغه وخت کې راغلي وو یو فشار لاندې راغلي وو او پاکستان د هغه فشار لاندې دوی ته وستوګنه ورکړې وه، که تاسو ته اسلامي جذبه وایي، که تاسو ته ګاونډیتوب وایي، که تاسو ته پښتونولي وایي یا هر څه دوی ته نوم ورکوئ. بل طرف ته دا نه ده چې صرف پښتانه راغلي وو، په هغې کې ازبکو تاجکو او هزاره دا ټول پکې شامل وو او هغه په اسلام آباد کې او د پاکستان نه بې څوک جرمني ته تللي، څوک یورپ ته تللي دي، څوک مشرق وسطا ملکونو ته تللي دي. دغه هم پاکستان ته دغه سهولتونه ورکړي او اوس هم دا چې ډېر کډوال دي چې هغوی سره د پاکستان شناختي کارډونه دي، هغوی پاکستان کې کاروبار رښتې کړي دي، دغه یې کړي، دغه څیز په خپل ځای موجود دی. لیکن زه درته د هغه غیر قانوني کوم چې کومه اقوام متحده یا د هغې لاندې رجسټر نه دي یا هغوی ځان ته د کډوالو په نظر باندې ګوري هم نه چې یاره موږ کډوال یو، چې نه ځان ته کډوال وایي تکلیف یا نقصان یا بل طرف ته دا تاوتریخوالی راغی، نو د دغې باندې افغانان چې کوم دي یا د هغوی حکومت چې کوم دی خفه شو، په موږ پاکستانیان په هم خفه شو. دا نه ده چې پاکستان کې ډېر ټول په یو د هغو چېره دا ډېر ښه کار وشو، هغې سره د هر چا زړه دغه کېده. لیکن بل طرف ته موږ د افغانستان حکومت د طرفه چیرې هم دا نه دي لیدلي چې هغوی د کډوالو دپاره د هغې اونرشپ اخیستی دی، د هغوی دپاره یې یو لاره جوړه کړې چې یاره که دوی وایي چې یاره افغانستان د پاکستان دپاره سټریټیجیک ډیپ دی، نه، دا ولټه ده. پاکستان د افغانستان د پاره یو سټریټیجیک ډیپ دی. سټریټیجیک ډیپ هغه ځای ته وایي چې په تا سخت راشي، په تا تکلیف راشي،
په تا باندې حالات داسې راشي چې ستا دپاره یو داسې دویم کور موجود دی چې هغې ته ته ځې. نو هغه دویم کور د افغانستان دپاره پاکستان دی او دغه دغه عارضي دی په کار دغه عارضیتوب دوی په مستقل دغه باندې نه بدلولی په دې چې افغانستان هم یو ملک دی او هلته مستوک نه کېدلی شي او غریبي بېله خبره ده یا حالات راتلل بېله خبره ده. او په داسې په تاسو وګورئ نو په موږ دغه کې اپریشنونه ډېر شوي دي او موږ هم خپل ملک کې یعنې کډوال شوي یو کوم تاسو د پښتنو خصوصا قبایلي سیمه چې وګورئ لیکن بیا خپل خپلو کورونو ته نظر تاسو افغان ځان ګڼئ؟ زه په نسل باندې ګورم. هغه د ولی خان صاحب خبره چاته تپوس وکړم ویل زه 15,000 کاله پښتون یم او زه 1400 کاله مسلمان یم او زه هغه وخت کې ویل زه 40 کاله د عمر پاکستاني یم. تاسو اوس پاکستانی یاستئ افغان نه ګڼئ ځان؟ افغان کور نسل چې کوم دی ترک چې کوم دی ترک په افغانستان کې شته که نه شته دی خو تاسو مومند یاستئ او خلک وایي چې مومند په افغانستان کې دی ځکه تاسو د ډیوران فرضي کرښې اغاړه ژوند کوئ او د ډیوران فرضي کرښې تر اټکه پورې افغانان خپله خاوره ګڼي. ښه نو بس بیا خو ګیله مه کوئ که نه چې هر ستاسو بیا ملک خپل ملک کې اوسېږي بیا خدا کډوال چې کوم دي ستاسو خپل ملک کې اوسېږي بیا ګیله د چا نه کوئ د خپلو خلکو نه کوئ. خو پاکستاني حکومت د برخورد څخه خلک ګیله کوي. ډېره زیاته مننه کوم قدرمنو مېلمنو چې بس کوم سره ګډون وکړ. کور مودان له تاسو قدرمنو لیدونکو هم ډېره زیاته مننه چې خبرونه لیدونکو تربیه مو علامل شو.